ځان پخپله د خپل ځان سره په شر کم ځان پخپله د خپل ځان سره په شر کم چې د یار غزالو سترګو ته نظر کم او کومه په لاړه خدایه دا ویاولو سرداره وه خیر غواړي په لاره پوښتنه لاړه ډېره مننه غزل دی چې په وطن مړه یو صیبه موږ پښتانه یو صیبه په وطن مړه یو صیبه موږ پښتانه یو صیبه لکه د ستورو په شان خواره واره یو صیبه والله د شاتو نه هم خواږه خواږه یو صیبه والله د شاتو نه هم خواږه خواږه یو صیبه هم د الله په کور کې په وینو سره یو صیبه هم د الله په کور کې په وینو سره یو صیبه خپل قاتل ښه پېژنو ولې موږ خره یو صیبه خپل قاتل ښه پېژنو ولې موږ خره یو صیبه ښکلي نږدې نه راځي جوړ سرخواړه یو صیبه پیوند لیدلو پسې زخمي په زړه یو صیبه ډېره مننه کله ډوب د فکر تل کې کله سور په باد د خیال شم کله ډوب د فکر تل کې کله سور په باد د خیال شم کله ستړی شم د ژونده بس د غم سره ټال شم کله ګل شم کله اور شم په سور رنګ کې دوه شکلونه کله ګل شم کله اور شم په سور رنګ کې دوه شکلونه کله وسوځه میره شم کله بل شم مشال شم خپله تږی بیابان یم خو د زړه مې د ارمان دی خپله تږی بیابان یم خو د زړه مې د ارمان دی چې په هر دشته سارا باندې رامات شم په شکال شم وس مې نشته سحر وایي ګینه ډېر مې زړه خوږېږي دومره زور راکه مولا چې د ظالم د پاره ډال شم ډېر مننه د غزل نه مخکې ویم چې مې د زړه کور ته دمې له راتلې نه به راتلې چې مې د زړه کور ته دمې له راتلې نه به راتلې درد چې ما پسې رشتې له راتلې نه به راتلې چې مې د زړه کور ته دمې له راتلې نه به راتلې درده چې ما پسې رشتې له راتلې نه به راتلې زه تسلي پرېږده پیغور خو به دې نه راکوم زه تسلي پرېږده پیغور خو به دې نه راکوم جانانه ته چې صرف دې له راتلې نه به راتلې زه تسلي پرېږده پیغور خو به دې نه راکوم ډېره زیاته مننه صدر صاحب په اجازت باندې بسم الله الرحمن الرحیم دا سره روان دی او سحال شروع دی د خوار ولس مې استخسال شروع دی دا سره روان دی او سحال شروع دی د خوار ولس مې استخسال شروع دی د ازادۍ به دا مطلب یې سیبه مړه په مونږ خو سم فوټبال شروع دی د ازادۍ به دا مطلب یې سیبه مړه په مونږ خو سم فوټبال شروع دی د بل کلام یو دوه شعر دي چې هر یو سحر هر یو ماښام هر یو سحر او مازیګر هر یو ماښام در سره هر یو سحر او مازیګر هر یو ماښام در سره لکه د کونډې شان مې کړی دی ناکام در سره هر یو سحر او مازیګر هر یو ماښام در سره لکه د کونډې شان مې کړی دی ناکام در سره او داسې به څنګه پښتنو مرام ته ورسیږئ داسې به څنګه پښتنو مرام ته ورسیږئ چې نه لښکر وي نه رهبر وي نه امام در سره ډېره زیاته مننه ډېره زیاته مننه الرحمن الرحیم خوږ ملګري امیر بقرار د ډالۍ چې ځان پخپله د خپل ځان سره په شر کم ځان پخپله د خپل ځان سره په شر کم چې د یار غزالو سترګو ته نظر کم او کومه شپه چې ستا یادونه را چاپیر شي کومه شپه چې ستا یادونه را چاپیر شي په داړلو هر اندام پر هر کم او یو ساعت چې د یو ښکلي سره کینم یو ساعت چې د یو ښکلي سره کینم غرونه تومتونه را په سر کم او ته دې لږې سترګې را زړه مې در واخله ته دې لږې سترګې را زړه مې در واخله چې د خپل نظر له زوره دې خبر کم ته دې لږې سترګې را زړه مې در واخله چې د خپل نظر له زوره دې خبر کم او چې دې ړنګ وطن ته ګورم ابوذره چې دې ړنګ وطن ته ګورم ابوذره خبر نه یم چې دا ژوند په کم هنر کم یوه قطه چې د زړه هونه مې اسمان ته رسي لکه چې مینه متاوان ته رسي د زړه هونه مې اسمان ته رسي لکه چې مینه متاوان ته رسي چې یزیدان داسې بندونه تړي حسین بروغ څنګه میدان ته رسي ډېره مهرباني
په شکل نه شروع کېږي د ګرمۍ نه چې یارېږي کور کې کېنه لیونتوب خو په شکل نه شروع کېږي تنګوي مې تکلیفونه راکوي ستا یادونه مې سکالونه راکوي داسې دور دی چې ځان نشم ساتلی کور دې وران شي چې څوک زړونه راکوي یو دې تشپاڼې کړم پیدا خدایا بل مې جانان هسې د سپو غولي او یم رقیب ته لکه تندر ځینې خو چې جانان ته شم یو دې تشپاڼې کړم پیدا خدایا بل مې جانان هسې د سپو غولي او چا پکې خپل غل هم ونه پیژندو دا جوړې کړې چا پودو غولي زما پتا پسې ویښته سپین شو خو یاره ستا ما پسې څه سپین شو او چې و رقیب سره نو سره زرو ګوره زما دپاره سره سپین شو او دا د قسمت که د غربت چپی دی ویښته مې کلر سره ښه سپین شو یاره ریړه ریړه کېدې روان وې ما ته دې وانه چو شوتل بیخي او مخ لږ راواړوه چې زړه مې ښه شي شانه ښکارېږي یار بوتل بیخي او زما د خولې نه که سقا بوی خیږي نو رقیبه ستا خوله د غوجل بیخي او دوه درې شرونه نور دي چې په سترګو مې بد لګي دلته بیا وړي راوړي رقیب خو درته یاره په رښتیا وړي راوړي او ته سوی ما ته ګوري او زما په تماشه دی زمونږ د مخامخ بټي کې غوا وړي راوړي او ډومبو ورځو کې امن خوشحالي وه ناپوهي وه خو اوس راته په کور کې یو بلا وړي راوړي او ما ولید ستان یا رقیبه ځکه شپه ورځ په ذهن کې مې هسې بوساړه وړي راوړي او جهان لوګي کو ورته امره په ځان نه یو چې مخې ته مو هسې خپله شنه وړي راوړي مننه جي مننه ملګري ډېر